د مشرانو جرګې رئیس وای په بهرنۍ هیوادونو کې د وسلوال طالبانو سره د ځینو سیاسي سرو کتنه د طالبانو قوت لامل کیږي. د مشرانو جرګې رئیس فضل هادي مسلم یار دا څرګندونې د یکشنبې په ورځ د مشرانو په غونډه کې وکړې. مسلم یار په مسکو کې د ځینو افغان سیاستوالو او طالبانو ترمنځ ناستې په اشاره سره وویل چې داسې ناستې او مجلسونه د وسلوال طالبانو سره مرسته کول دي. که طالبان هم دغسې یو لار غوره کړي، مستقیما واقعا آزاد دي، د چا نه ایره نه لري او دوی په خپلو کړنو کې مستقی دي، نو د امریکا سره په ځای د خبرو راځي د افغانستان د حکومت سره دې کښېني او خپلې خبرې دې وکړي او تر څو یو موافقې ته سره ورسېږي. مسلم یار وایي د طالبانو په دریځ کې بدلون نه ویني او په مسکو کې د سیاسیونو او د طالبانو ترمنځ لید کاته طالبان لا په خپل دریځ کې پیاوړي کړي دي. نوموړی وایي تر هغې چې بین الافغاني خبرې پیل نه شي او د سولې په میکانیزم کارو نه شي، په مسکو کې دا ډول ناستې ترسره کول کومه ګټه نه رسوي. موږ د صلح غوښتونکي یو، صلح غواړو، د صلح طرفدار یو. د صلح هر مجلس چې کېږي، که په واقعي صلح بدلېږي، موږ حمایت کوو، تل مو دا کار کړی. خو هغه مجالس چې زموږ مصالح مخالفینو ته روش ورکوي، هغه د هغوی د قوت باعث ګرځي او هغه په نړیواله سطحه د هغوی د مطرح کېدلو باعث ګرځي. هغه اصلا د صلح مجالس نه دي، بلکې د دشمن سره همکاري ده. د مشرانو جرګې نورو غړو بیا د سولې په روانو مذاکراتو نیوکه وکړه او وایي چې تر دې دمه د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرو جوته پایله نه ده ورکړې. دوی وایي ځینې سیاسیون غواړي چې د ولسمشرۍ ټاکنو په موخه د سولې په پروسه کې انتخاباتي کمپاینونه ترسره کړي. من خواهان صلح هستم، صلح میخواهم، کسی هستم که همیشه قربانی دادیم، هر روز قربانی میتیم. بیاین به صلح، به دنبال صلح بریم که نتیجه مثبت بگیریم و هنوز مخالفین از این دنبال روی های ما استفاده سو و استفاده بیجا نکنن و اونا امتیاز نگیرن. ما فکر میکنم تا مادامی که اجماع کلان سیاسی ایجاد نشوه، اگر سیاسیون به این فکر باشن که از گفتمان صلح به خاطر یک ابزار در کمپاین انتخاباتیشان استفاده بکنن، ما فکر میکنیم که قسمی که در سالهای گذشته اینها نتانستن در این راستا موفقیت و توفیق داشته باشند، در این مرحله هم نمی داشته باشند. د مشرانو جرګې رئیس غوړوی دا څرګندونې په داسې حال کې کړې چې د تېرې پنجشنبې په ورځ د روسیې پلازمېنې مسکو کې د طالب استازو او یو شمېر افغان سیاستوالو ترمنځ دویمه بین الافغاني ناسته له کومې مهمې پرېکړې پرته پای ته ورسېده. په دې ناسته کې دواړو خواوو پر اوربند عامه خلکو پر خوندي ساتلو، د بندیانو پر اړوندو مسلو، د بهرنیانو پر وتلو او د ښځو پر حقونو بحث کړی.